تا د جول رات بلا داز لگی روج سد خوستا یاد بی پکی وجدی دو تل د خایستنو دا لگی شما خود چا دخلی پر یاد بی پکی وجدی دوارو دمړو نمای زمون بچو تکاو دواړو دمړو نمای زمون بچو تکاو د سواد په جنگ کې مخلصي ده او تر په نوا خود به خوشاله او چې مور می جړل پلار می جړل د جړاګانو موسیقي ده او تر په نوا تمه اورا دا دنیا خودے کرنکا تم یاورا دا دنیا خودے کرنکا کمی تن آورے نو تا خودے کرنکا چه زماستا خبر تغوک نک دی دا ملگر خداستا خودے کرنکا یو بل سوکو چه زرر آلا پوخ کرن بلا مور دی خاما خا خودے کرنکا لکا سوکستا پر ازا کی خلل جوڑ شو لکا سوکستا پر ازا خودے کرنکا هم می چغ پکیاوری هم رکیگی هم دا خار هم دا بیدیا خودے کرنکا بس صدا سے گنتے چل پر آلوک استا پخلی خوی ملا خودے کرنکا یو سوک حل تستا خبری غلی آوری یو سوک حل تستا خبری غلی آوری دلتا دا دا دلتا دا خودے کرنکا ددے وجہ دی قتلی رات ندی د دې وجه دې کتلې راته نه دي ستا په سترګو کې حیا خدای کړنکا او دا ځل بیا غږ در کوم غږ مې واوره دا ځل بیا غږ در کوم غږ مې واوره خدای دې نکړي چې بیا خدای کړنکا دا یو ملګری ستا زما ملګری دا یو ملګری ستا زما ملګری د غبل خو الله خدای کړنکا نه زده کړې خبرې نه یې وکړې یو مې سپی بل مې مینا خدای کړنکا او منصور څه په ګډوډو باندې سر شو کله دا کله دا خدای کړنکا مخې لراشي مخ په بلا وړوینه